कि माँ जैनी के साथ मैं इस वक्त इमरजेंसी हॉस्पिटल में मौजूद हूँ। हमें यही उम्मीद थी कि केपीके के जो सीएम है अलीमिन गंडापुर साहब, उन्होंने माँ जैनी और हसनैन के इलाज मुआलजे की जिम्मेदारी ली। उसके बाद जो प्रोसेस था वीज़ों का, ملګرو د بټګرام سیمې سره تعلق لرونکي معاز جانی د هغې حالات څرنګه دي په دې ویډیو کې درته وایم. لکه دا وخت تاسو دا کم سوشل ورکر چې ورسره ناست دی دا چې کم حالات بیانوي نو هغه ډیر زیات انتهایی افسوسناک دی. زه به دا ویم چې لکه ډیر زیات اوس خراب دی. د بټګرام کم هسپتال چې دی هلته داخل کړی دی او د هغې نه اوس چې کم دی بټ آباد ته هغه شفټ کوي. د دې خبرې کم که تاسو ګورئ وزیر اعلی دین علاوه نورو پرې اکشن اخیستې خو تر اوسه پورې څه عمل درآمد په کې ونه شو. لکه مونږ وګورو لکه څونه وس د دې کم خبریال چې د دې وینا ده چې میډیکل ویزیار سه مونږ اصل راته هم میلاو نه شوي او بل دا چې حکومتي کم سپورټ چې دی وای هغه هم مونږ سره نشته. بل خبره به زه تاسو ته دا وکړم لکه ماز جانی دا د څو ورځونه اوس ډېر حالات خراب شوي دي. نو که د دې د ټیک ټاک اکاونټ تاسو راشئ او په دې کې وګورئ دا وخت تاسو کتلی شئ 15 ورځې مخکې دی ویډیو اپلوډ کړی دی او دا 15 ورځونه پس دی یو ویډیو هم نه ده اپلوډ کړی. نو الله تعالی دی ورته صحت ورکړي او الله تعالی دی زندگی بچ کې ډیر زیات کیوټ ماشوم دی. دا وخت چې کم دی تاسو کته هم شي یعنی په سوشل میډیا 100 ورځې ډیر مشهور شوی او خو بیا چې کم دی چای تپوس او هیڅ هم ونه کړو اوس چې کم دی دا غي حالات ډیر زیات خراب دي. نو تاسو ټولو ته یو ځل ریکوست کوم یو ځل د تویما چې په خپل خصوصي دواګانو کې هم یاد ساتي او د چا سره مالی مرسته کوي هغه ورسره هم وکړي. دا ویډیو به تاسو سره شریک کړئ ان شاء الله. بلې وړې کوم ملایو. الله حافظ.